السلام علیکم دو عباسی نیوز سرا زم سکندر حیات اول وړاندې کو سر خبرونه د کال 2015 قیامت خیزا زلزله سوار لس کال پورا پاکستان کې د قیامت خیزا زلزله تراخیا دونه نن هم د ولس پزړونو کې ژوند دی ټول ملک د زلزله زپلو کورنو او متاثرینو سره یووالی اظهار لپاره قران خوانی کولی شي وزیر اعظم عمران خان ویلی دی چې د کال 2015 زلزله کې د غم زپلو کورنو سره غم رازی کوي وزیر اعظم عمران خان او آرمی چیف جنرال قمر جاوید باجوا د چین په دوه ورځنۍ سرکاري دورې بیجنګ ته رسیدلی دي د مولانا فضل الرحمن آزادی مارچ په حق له د اپوزیشن جماعتونو مشاورت سلسله جاری ده د لړکی اپوزیشن ګوندونو د رهبر کمیټې اجلاس سبا 3 بجې اسلام آباد کې رابلل دي د امریکای صدر ډونالد ترامپ ویلی دی چې کچری ترکی په شام کې د خپل حدودونو تجاوز وکړو نو امریکا به د ترکی معیشت تباه کړي او د پاکستان او سریلانکا کرکټ ټیمونو ترمنځ دویم یو ورځنی میچ کې سریلانکا پاکستان ته ماته ورکړې ده او اوس وړاندې کوو پوره خبرونه د کال 2015 قیامت خیزه زلزله سوار لس کال پوره شو پاکستان کې د قیامت خیزه زلزله تراخه یادونه نن هم د ولس په زړونو کې ژوند دي بالاکوټ کې راغلي زلزله لوجې متاثره یو شمیر کورنۍ نن هم په ارزي کورونو کې په ژوند تیرولو مجبور دي ټول ملک د زلزله زپلو کورنو او متاثرینو سره د یووالي اظهار لپاره قران خوانی کولای شي د کال 2015 زلزله په حق لا نور تفصیل د پامیر جان په دی خصوصي رپورت کې د 8 اکتوبر نوم اوریدو سره د پاکستانی ولس په ذهنونو کې آغ زوړ قیامت او تراخه یادونه بیا را تازه شي د 8 اکتوبر د نمر راختو سره ټول احساسات ټول امیدونه ټول ارمانونه او ټول نفرتونه د خاور سره خاور شول کله چې په 8:52 یو قیامت خیزه زلزله راغله او دا هر څه یې په 100 سکندونو کې ولړزول د دغه زلزلې سکیل 1.6 ریکارډ شوی وو د دغه زلزلې مرکز د اسلام آباد نه 15 میله لری شمالي مشرق خودل شوی وو په پاکستان کې د ټولو نه ډیره تباهی د آزاد کشمیر په مختلفو ضلعو کې شوی وه چې پکې بالاکوټ راولاکوټ بټګرام مانسیرا او مظفرآباد ډیر متاثره شوي وو د دغه سیمو نه علاوه اسلام آباد راولپنډي او نورې سیمې هم متاثره شوي وې د دې قدرتي آفت نه 15 لک خلک متاثره شوي وو او د 6000 نه زیات خلک په حق رسیدلي وو او په زرګونو خلک جوبل شوي وو دغه شان یو سلویخ سړکونه 92 پولونه او 6 لک کورونو سره سره 6000 تعلیمی ادارې او 800 د صحت مرکزونه لنګ شوي وو هر څوک دغه سیمه په قدرتي خاص شتمنې وي ولې په دغه ورځ د کندراتو منظر پیش کوو د حکومت او نور ادارو لخوا د متاثر خلکو سره وعده شوي وي چې هغه تر دې دمه پوره شوي نه دي بلخوا وزیر اعظم عمران خان ویلی دی چې د کال 2015 زلزله کې د غم زپلو کورنو سره غم راضی کوي د کال 2015 زلزله په حق لا خپل خصوصي پیغام کې وزیر اعظم ویلی دی چې دغه زلزله درد او غم نن هم نه هیریدونکی دی او هغه د غم زپلو کورنو سره د یووالي اظهار کوي وزیر اعظم زیاته کړه چې د زلزلې متاثرینو سره د مرستې لړکې پاکستانی قام د قربانۍ او انسانیت سره د مینې مثالی مظاهره کړې وه وزیر اعظم عمران خان او آرمی چیف جنرال قمر جاوید باجوا د چین په دوه ورځنۍ سرکاري دورې بیجنګ ته رسیدلې دي چین ته په رسیدو د چین د ثقافت وزیر د وزیر اعظم عمران خان تود هرکلی وکړو د دورې دوران با وزیر اعظم عمران خان د چین صدر او وزیر اعظم سره او آرمی چیف جنرال قمر جاوید باجوا با د پیپلز لیبریشن آرمی کمانډر او وایس چیرمن ملټری کمیشن سره لیده کاته کوي د دواړو ملکونو ترمنځ به په یو شمیر معاهدو لاسلیک هم کولای شي
وزیر اعظم عمران خان با په جنوبی ایشیا کې د امن او سلامتی په حق لا خبرې اترې کوي او د سره سره با چینی مشران د سی پیک په منصوبو کې د پرمختګ نه هم خبروي. د مولانا فضل الرحمن آزادی مارچ په حق له د اپوزیشن جماعتونو مشاورت سلسله جاری ده. د لړکی اپوزیشن ګوندونو د رهبر کمیټه اجلاس سبا درې بجې اسلام آباد کې رابلل دي. د زریو تر مخه اجلاس کې بعد د جمعیت علماء اسلام آزادی لانګ مارچ د تاریخ په حق له خبرې کولې شي. د سره سره با په مارچ د اپوزیشن لخوا د نورو تحفظاتو لری کولو هم غور کیږي. خیبر پختونخوا کې د هړتالی ډاکټرانو لخوا د احتجاج سلسله جاری ده او ګرینډ هیلت الائنس لخوا په لسم اکتوبر په لیډی ریډنګ هسپتال کې د درنې اعلان کړی شوی دی. بلخوا حکومت هړتالی ډاکټرانو ته آخري وارننګ ورکړی دی او ویلی دی چې هړتال دې ختم کړی شي، ګنې پر ضد به سخت ګامونه پورته کولی شي. د لړکی مینجمنٹ کمیټه د خیبر ټیچنګ هسپتال د اسسټنٹ پروفیسر ډاکټر ضیاءالدین د ملازمت نه د لری کولو سفارش هم کړی دی. د امریکای صدر ډونالډ ټرمپ ویلی دی چې کچری ترکی په شام کې د خپل حدودونه تجاوز وکړو نو امریکا به د ترکی معیشت تباه کړي. د شام نه د امریکنی فوج واپس بللو په حق لا خپل یو بیان کې د امریکای صدر ډونالډ ټرمپ ویل چې د شام نه د امریکنی فوج په واپس بللو روس او چین خوشاله نه دي، ځکه چې هغوی غواړي چې امریکا په دغه جنگ کې اونخلی او ډالر خرچ کړي. او اوس د لوبو خبرونه. د پاکستان او سریلانکا کرکټ ټیمونو ترمنځ دویم یو ورځنی میچ کې سریلانکا پاکستان ته ماتې ورکړې او د درې ټی ټوینټی میچونو سیریز 2-0 سره په خپل نوم کړی دی. قذافی سټیډیم لاهور کې لوبېدلې میچ کې سریلانکا په خپل لومبي بیټنګ کې په مقرره شل اوورونو کې 102 رنزونه جوړ کړل، د کوم په جواب کې چې قومي ټیم په 19 اوور کې په 120 رنزونو آوټ شو. بلخوا د پاکستان کرکټ ټیم چیف سلیکټر او هیډ کوچ مصباح الحق د سریلانکا کرکټ ټیم نه په دویم ټی ټوینټی میچ بایللو د خفګان څرګندونه کړې ده. ویلې دي چې قومي ټیم د داسې ټیم نه میچونه بایلل د کوم ټیم اهم لوبغاړي چې په ټیم کې شامل نه وو او دا زموږ د سترګې غړولو لپاره پوره دي. لاهور کې پریس کانفرنس ته خپل وینا کې مصباح الحق ویل چې د بیټنګ سره سره د باولنګ څنګه کې به هم ډیر کار کول وی. او اوس د موسم حال. د موسمیاتو محکمې لخوا راتلونکي سلی رشتو ګنټو کې شبقدر او خواوشا سیمو کې به موسم وچوي. شبقدر کې زیات نه زیات درجه حرارت 3 ډیګری سینټی ګریډ ریکارډ کړی شوی دی. نور بنن ماخام 11 منټه کم شپږ بجې ډوبېږي او سبا سحر به 14 منټه د پاسه شپږ بجې سیره وهي. هم دې سره خبرونه سر ترسي. د نورو خبرونو او معلوماتو لپاره اباسین ریډیو سره اوسئ.